bari mokde lekin da de sarbazan video mi ulidala si de punjab bedarishi askar o de mujda mili urdu sara kam zalmuna ukdal aw bya de de yawa swel shaina de punjab agat dalal pa rasmi pe television channel ki da yai si mujda de shi khalak prish di si de topak nali bay garmawa aw mujba de jeb kraya warkra prebam shawal de mujda zindan ki de cha sara kam zalm na de sawai dumra spin stargi dumra be pashto raz dumra ghat darwaag سیو سړی ایول ویس ګیره پریشی او هغه په درواغونه شرمیزی بیا د بی ډیر ما عبد الله سمیع الدین افغان زموږ مشر دا ټول زموږ مشران دی لایف ته بس پنګری ناشتی ځوانان بناشتی زنانه بناشتی د ټولونه په اجازه لدینه شي سړی کونه ورکی هغه زه به تر په بولم چې په نرو باندې یو سړی په څوکی کونه ورکی والله بالله هغه دومره غټای بلا کوي سړی چې ایول ویس ګیره پریشی د پښتون جامعه اغوستی او د دلته بیا راضی په دومره سپینسترګی باندې درواغې چې زما په زندان کې د توپک نلی ګرمي تودي موږ دلته سربازان نیولې دي د جیب کرایم ورکړې ده پریشیم دي چې یو سړی په دوه غټ دروغو باندې نه شرمیږي والله بالله هغه د مور په خرڅېدو مو شرمیږي والله هغه د پیوشي والله کې ته شرم ودرېږي تر ټولو بهترین حل یوسف جان لالا یو څو خبرې سیغې وکړې سل په سل زه د یوسف جان لالا دغو خبرو سره زه موافق یم ګورئ دا کوم مصرفونه چې په دې طالب خوارجو باندې تاسې کوئ کله لوی جرګې کله وړې جرګې کله دوری دا ټولې بې معنا دي که یو سړی غواړي آیا د دې خبرې ته بلالې چا فکر یې لا کېدی شي زما فکر زما سوچ زما د اندازه غلطه یي تاسې د دې اردو تنخواه ورته ډبل کوي تاسې د دغو معاش ورته ډبل کوي د اردو ته هغه سهولتونه ورکوي د اردو یو سرباز ته یو شهید ته کورونه جوړ کوي فامیلۍ ورته جوړې کوي تنخواوې ورته ډبل کوي د اردو د فامیل علاج فی سبیل الله کوي د حکومت د نظام په غاړه یې کوي تاسې وګورئ چې دا ټول دا طالبان چې دا دلته توبه نعوذ بالله د اسلام دعوه کړې ولاکه د دغو منتو بلاس دی ولاکه اسلام ته خبرې له اروایې ولاکه په اسلام شک کوي چې اسلام څه شي ته یایي تاسې وګورئ په جوماتو کې دغو کوم کارونه نه وکړه په جوماتو کې اتڼې کوه د درواغو خوبونه بیانوه یو دومره سپینسترګی یو غلام یو نجس شکله انسان تاسې دلته ویډیوګانې وګورئ چې دا په خپله خوله باندې یایي چې ما بېګا نبي کریم صلی الله علیه وسلم په خوب ولید او ما ته ویلي چې هغه ځکه بختوره ده چې د طالب توبه نعوذ بالله متیازې پې لګېږي د پیغمبرۍ دعوه یې کړې ده دغو خلکو والله بلا دغو اسلام ته چې څومره توهین وکړه چې څومره اسلام دغو طالبانو وشرماو چې څومره مسلمان دغو ذلیله کړه والله که اسرائیل او فلسطین سره دومره ظلم کړی لکه طالب چې زموږ د اردو د دې نظام د دې افغانانو سره ظلم وکړه افرین صد افرین وسم د افغانستان په نورو قومو باندې چې دوی موږ ته د مسلمان په سترګه ګوري دوی موږ ته د افغان په سترګه ګوري که چیرته دومره ظلمونه لکه طالب سی وکړه که دومره ظلمونه له موږ سره تاجک لا ترکمن لا پشهي لا ازبک لا زاره کړي وای والله موږ به په یوه باندې د کفر ټاپې لګولې د کفر ټاپې وستیم دی کور دی ودانی چې موږ ته د افغان په سترګه ګوري کور دی ودانی چې موږ ته د مسلمان په سترګه ګوري که چیرته د بل قوم د بل قوم خلک د سراجک شوی وای په پنجاب کې کېنستي وای لکه د پښتون قوم خلک چې نن ورزي په پنجاب کې ناشتي د شاه محمود قریشي سره مچا کې اخلي مبارکي ور کوي هاغه د اوس هاغه بے غیرت مولا برادر چې لس کال دغه پاکستان د جیلو د مابسو زنجیرونه په غاړه کې دغه دالی وخړل په سپینو سترګو بیا ورغی تسوله د چا سره کوي مبارکي چاته ور کوي زه خو چې دلته پتا ته یم چې ته د پنجاب سپي یې د پنجاب غلامې زما سره ثبوتونه دي زه ثبوت لرم چې ته افغان نه ته خود مختار نه یې د تا سره نه د افغانستان غم ده نه د اسلام غم ده در سره نه د پښتون قوم غم ده در سره که چېرته د بل قوم مشران داسې راجک شوي وای تاسې به په هغو باندې کومې ټاپې لګولې سل وارې په ما باندې په دې خبرو باندې نیوکې شوي دي خپلو مبارزینو راته ویلي چې پکتیاواله دا خبره مه کوه پښتون قوم به له تانه نفرت وکړي زه دلته مبارزې ته راوتلی یم خیاطي ته نه یم راوتلی زه اوس هم یم چې پښتون قوم دا مچا مسعود خلک د پنشیریان چې یوه ورځ په کال کې راوځي دا مچا مسعود ورځ لمانځي دزې کوي لا کابل وروره دی نیولې بد کوي جک وای زه خلاف یم لیکن دا د افغانستان د پښتانه یو غو تیای چې تاسو لندغری یو ورس په کال کې راوځي دی او کچیر ته پښتون سر او کال مړی کوي پښتون دی جمعه درډنګي پښتون دی مدرسې درډنګي پښتون دی مشران در وزنی پښتون دی بن نه پریږدي پښتون دی سړک نه پریږدي پښتون دی وروره پانتون نه پریږدي پښتون دی جمعه تو باندې خودکشي وکړي پښتون ته دی تاله ارګ نه دی تاله پارلمان نه دی تاله لوی جرګې نه دی تاله سیاست مداران دی تاله عالمان ټول ورته چې طالب وروره ایا دا کوم انصاف ده طالب ته ورور یا چې سر وکال مړی کوي او یو پنشیرای کده احمد شاه مسعود ورس په کال کې یو ورځ مانځي دغه تلندغری یا ګوري چې تر سو پوری افغانان په ځان کې شعور پیدا نه کی او دا ټول افغانستان دی هر ولایت ځوانان د دې پانتون
ځوانان سره اجک نسی دی دنیا سټوډنټ وګوري څومره پاور او طاقت لري د افغانستان ځوانان غلی ناشتي بس کتاب چی پلاس کې نیولی ګوري ځوانانو دا وطن به تاسو جوړوي دا حقانی دغه ولا کدر ته جوړ کیږي د لاسمانه پسونه ورته راول ویدل دا حماسی دغه دا دلالان دا مردګاوان دلته په ما باندې دا ټاپی لګیږي چې پکتیاوال عالمانو ته توهین کوي ایا تاسو دسی سړی تعلیم ویلای سي چې هغه په خدای پوری بوتان یای په خدای پوری درواغ یای د خدای په خدای کې دی د خدای په خدای پوری درواغ یای چې حماسی مردګاو یو دلال یو متکی یو نجس یو واجب القتل شخص ته چې هغه صحابه کرامو ته توهین کړي د څه چیرته دا رقم سړی په بد خلیات کم دا رقم سړی ته زه وایم چې دا یو واجب القتل دا د پښتون قام په نوم پوری یو داغ ده دلته بیا زما خپل پښتانه ما ته یای چې تعلیمانو ته توهین کوي آیا دغه ته تاسو عالم یای چې یو سړی په ایدره باندې ولاړی او ورته یای چې حقانی ته له اسمانه پسونه راولوېدل له اسمانه غږ ورته راوس دا د منلو وړ خبرې دي دا د پښتون قام ګمراه کول نه دي داسې خلکو ته تاسو عالمان یای د ما اخري خبره دغه بالکل یې وکړئ پښتانه زه اخري خبره دا کوم ګورئ که چیرته څوک غواړي چې دا وطن جوړ شي که چیرته څوک غواړي چې دا وطن د چا احتاج او محتاج نشي بهترین حل یې دا ده چې د سربازانو د عسکرو د ملي اردو د ملي اتلانو د ملي ځواکونو د ټولو ماشونو ورته ډبل کړي فل سهولتونه ورکړي د دوی د فامیل علاج باید په هره شپخانه کې خوشي وشي باید له مرګ وروسته د دوی هر شی معلومي باید د یو شهید ته کور ورکړل شي باید د یو شهید میرمن د یو شهید زوی په بازار کې سوال ونه کړي باید د یو سرباز د یو سرباز فامیل چې د دوی هغه روان نسل باید دغه دولت یې مسؤلي تاسو ورکی دغه سہولتونه تاسو وګورئ چې دا طالبان چې دا نن دلته د جنگیزي دا په خپل توپک شدی کنه دا ټول دی پیسو دی اخباره جنگیزي یو سره ولا کړی افغانستان غمی تر ټولو بهترین حالې دی اول سب خاص نه سوال دی په ډیره بخښنه سره مهرباني په تیوال سب ما دا ول چې زوام چې او بچ په چنه کې ختم نه شي چې کم ځای ته راځي چې په هغه ځای کې ته ونه زپل شي نو هيا ته یو سړی راسی لاس نه پر شهیدان کې یا پتشت کانیا بس چې رقم سی خو سی نو دا چې حالت ختم نه شي په کېوال صاحب دې کې ساسه نظر دی دا پالیسی د حکومت لچې شي دا کانیا او پالیسی نه ده ډیره بښنه درم سوال ګوري حسین شاه ورور دې تاسو ډیره صحیح خبره ده موږ دومره طاقت او قوت موږ نه لرو زما دې تا په کور کلی کې دې ما دې تا تربور دې ما دې تا عزیز چې هم تور ته معلومه او پښته دې کته پیژنې او پښته دې پورته پیژنې چې دا حسین شاه مسلمان ده پلار مسلمان ده مور مسلمان ده دغه باوجود دای دې تا دشمن ته په خپل کور کلی کې جای ورکړي په دې باندې شپې زی چې دې سړی ته ځنن شپې ډوډۍ ورکوم دا سړی گئیست نه امریکا وزنی نه بل وزنی زما دا مسلمان ورور راته وزنی د ما دې تا په پښتون قام کې دومره شعور نسته چې دای دې خپل افغانستان دې خپل جغرافیه دې خپل نظام دشمن ته په کور کې جای ورکړي دې په کوټه کې خلک په وزنی ته په میرام شاه کې خلک په وزنی ته د دې چې نه دا وبو مخ بل لوري ته واړه تکړه سا دته دا اکل ورو شیا سی او ظالم داری تا وطن ده دا دي تا خاوره ده دا ته شي وزنه دا دي تا ورور ده کای در سره منی ودی منی کای نه منی د شي ظلم شروع کله کده شي ظلم شروع کړي یو خوف دی خلکو په زړه کې ور پیدا ک د کابل اورځ چې په تبرګو باندې وال تاسو په ژوندون دغه شي په تبرګو باندې وای چې دا خلک داری ځک نه داری ډیر بوز دی لا ډیر بوز دی لا خلک هغه ویډیو نشي کتلای ډیر ډارن خلک هغه ویډیو نشي کتلای دوی دي تاسو بازان په سړک باندې لال کړ حتی هغه سړی چې هغه په سړک کې ګوري د سټو کنډو د پکتیا ولایت د سټو کنډو په بیخ کې ډرایوران وزل چې خالی سړک کې جوړاو آیا دا سړک اسلام ته کوم تاوان رسوي آیا دا سړک د افغانستان ته کوم تاوان رسوي بیا زده درته یم چې د خانولي چې د سکوټ یو کمانډانو د پکتیا د مچلغو د بندې ساته هیڅ کوم کفر یې نه و کړی هیڅ په چا یې چاپه نه واچولی هیڅ د چا کور ته نه و ورغلی نه وروره د نیټو سره و نه د امریکا سره و د هیچا سره نه و یو شخصي سکوټ کمانډانو د مچلغو بندې ساته دا د بند کوم تاوان رسیږي افغانستان ته کوم تاوان یې اسلام ته رسیږي که تاسو رښتیا افغانان وئ تاسو رښتیا پښتانه وئ تاسو رښتیا مسلمان وئ ولې ما هغه سړی پښتو دو باندې وویست چې وویست له هغې نه وروسته م د هغه د سر غوښې راواخیستې په لغتو باندې مو والې هغه ظلم نه ده هغه کفر نه ده هغه جبر نه ده او که دلته د اردو سرباز د خپل سرباز ورور وار واخلي بدل یې واخلي هر یو سړی مسلمان هم سي هر یو سړی مبارز هم سي هر یو سړی پښتون هم سي نه دا غیر قانوني کار ده طالب کوم قانوني کار کړی دا طالب سي توپک دا طالب سي څوک نه وزن په داروک سي دای دریزي په یو سړک سي دای دریزي خلک تلاشي کوي دا قانوني کار ده څه حق لري ته څوک یې ته چا ته دا واک در کړی چې ته په لوی لار ولاړې د خلکو نه تلاشیانې اخلي څه کارې ته و طالب تا ته چا رایه در کړې تا نه چا غوښتنه کړې تا ته کوم کام درغلی تا ته په تا باندې چا غش کړی دی چې تر راسه دې ما دفاع وکړه په یولسو
توکی دی د افغانستان ناموس عزت دغه کوپایو تور پرې شو لاړې ګری دی ورخیلې په پنجاب نه نوتلې درې کال سلور کال بعد بیا را پیدا شوې د سلور کال دی تا د افغانستان د ټول دغه کوپارو تور پاتو د سخیل مجاهد استاد د افغانستان خوندې ومندې دغه کوپارو تور پرې شو غول خوراته نه پښتون نه افغان نه مسلمان نن که د افغانستان د جوړېدا په لوري ده ته بیا د پنجاب په امر باندې راځي دلته افغانان وزنې د پښتون کام هغه رهبران دي ټول ټارګټ کړ د طالب وظیفه دغه د طالب کار دغه چې په افغانستان کې د عزت سړی بې عزته کړي.